سوا سوا څنګه کار نه کوي؟ سوا خو په ټول سعودیا کې کار لا کوي. لا يومين يومين يعني دو روز ده ضعيف. وای وای، کته چې تا پښتون مړ وتا وتا په پښتو کې سبق وای تو خو به غر کې دو دوه دغه به وتا په 2 غنټې کې. ښا سبق به وتا تیر کې وچ کې زاد ته پوه شوې. ابا پروت دی بیا او ته پستا ما ته پښتو زده کوه، ما ته پښتو زده کوه، ما ته پښتو زده کوه. پښتو د تازه زده کوم کنه څنګه یې خې جوړه د خوشته تعالی درځي د خو دی پهلې زده دلته راشه کینا او بوشکا داس دادا چه وڅکا کار وکا. جی جی دا دا خو نادانه څنګه زړګان نادانه ته ما نه ولي تلې ته لکانو پسې ګرځې روشته. ښا نور ورته ووایه. نور ورته ووایه. علیکم السلام دوستانه. 35 لیول د جوړګان نادانه زه خو دې پېژنم کنه زړګا زړه یاران چېرته یېرو او ته زه دې انپالو کړی مې مت تا پتټ تا بونو داسې کار راسه مه کو کنه زړه د خدای نیکبخته نور خلک انپالو کا مشکل نشته. ماشاءالله دا کلاخون کوي ماشاءالله. تاسو ما مرګره دې ډېر وخت نه مې مرګره دې پته نشته څه چل پیوشي کله مې انپالو کیو کله مې پالو کی پته نه لګي. او کنه ته ته کومه سره ټیک ټاک چې ما شروع کو 2-3 میاشتې بعد دا مال راغله نو 14 میاشتې را سو شو خو زه خو نه یې روم کنه. ماشاءالله. او کنه زه نه یې روم ما سره خوشتا ده زه خو پی جنم تصویر چې را ته بدل نه کی پی جنم. ها زه پاکستان کې. ها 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 پاکستان ته تلای. ها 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 ډیر ټیم دی و شو پتا مې چټای ته تلې دومره وګدا چټي دي تیر اکړه. وای کنه بیا دې مې میوټ کو. ا سو يم زه خو وا چا په کو وکړ. علیکم السلام خره غلستی. علیکم نه ده وعلیکم سلام ده. وعلیکم السلام. او کنه علیکم نه ده. خا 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 خبر واورا دلته دي څومره ټیم مو شو سعودي عرب کې؟ سعودي عرب کې درس تلته درس کاله دي وشو. وا دا نر بچای ستا خو په ټول بچی غاټي دلته بیا لا. یاره سال یوه لس کاله دی وشو. ها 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 مانا شکریہ یوه لس کاله بیا خو مانا مغوسته راغلې مانا مخکې لګه راغلې زما لس کاله وو. ستا یوه لس کاله وشو زما لس کاله وو. پوښتې جی جی او دا په سی دی جنم 1 جنا کای دي څوی 2 یو زوی دي ده. بس بس خا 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 ولې خندوی ما خندوا نه خانده ما ستا خبرې پوره خانده را شوې. بس ته څنګه د خدای نیک بخت یې موږ خو ماشاءالله دومره بچي راوړو چې ګډ چاپېره رانه ناست دي.
تایلا بلا تری بچی را وړل تا ها دادا ها دا اوس ورګات ما اروسی کردی ما نه ګوګل نه ګوګل نه زده کوي او به ما ته خبره کوي خا څنګه تا څه وویل تا واده کړی دی واده مې چیرته کړه چې واده مې کړه دلته به مې لس کاله تېرولی کیو نه مې دی کړی کنه څو ښځه نه راکوي ولې پاته نشته چې هر څه وجه ده چاله ورلم خو یې نشته ښځه م زه ځه اوس د سعودي راله ښه ده پیسې انشاءالله کوي پوه شپې پوښمې دلته ما ته رنګونه کوي یاره یو ګرل فرېنډ مې دی ګرل فرېنډ نو هغه ته به زه څه ووایم چې دوستي اوسه وکړم ما درې څه وایي ما درې څه وایي انا ستا خاون چې زه دوستي وکړم زه به ورته څه وایم چې زه څه شی یم څه کوم څه کار مې دی وایه زه تا سره دوستي وکړم خاون پسې رنګ وکړو چې زما نامه مال خدای دي خکه نیټي باجا دوسرا خبر یو کا پرېدا دوستي مستي پرېدا دوسرا خبر یو دویم خبر دا دی چې بس ګرځم دلته ګورې نه قلاره باندې ناست کله ډپټي ده کله زه یم کله څه دي کله څه دي ټوله عمر هم ډپټی نه په تېر پوهش ناشتې مې چېته کړي زړګا زه سارې صرف چیڅ کړم ناشتو ماشتو نه وعلیکم سلام ټول سلام سعیدا سعیدا بیا د سلام وعلیکم السلام خو راغلستی داسی وایم داسی ورته وایم وا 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 وایم زه د سبیا غپ لګوم زه اوس ګاډه ډکوم ښه